الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پرون موږ دا قاعده درس شروع کړې لس عقیده موږ پرون بیان کړې وي یو لسم عقیده د انبیاء کرامو او د معجزاتو بارکې ده الله رب العزت ډیر پیغمبران دنیا ته را لېږلي چې انسانانو ته نیغ لار وښي هغه ټول پیغمبران د ګناهونو نه پاک دي او دا زموږ مسلمه عقیده ده چې انبیاء کرام معصوم دي معصوم دي ته وای چې د ګناه نه پاک دي او صحابه کرام محفوظ دي د انبیاء مبارکی عقیده دا ده چې دا معصوم دي یعنی دوی نه ګناه نه کیږي صحابه کرام مبارکی زموږ عقیده دا ده چې محفوظ دي محفوظ معنی دا چې کو ګناه شوی نو هغه توبه وکدا او دا هغه په عمل نامه کې درج شوی نه ده اغه پیغمبران له ګناہوں نه پاک دي داغي حقانيت ثابتول لپاره الله رب العزت داغي پلاسو نوي او عجيبا عجيبا خبره ظاهر کړي دي چې اغه خبره تا معجزات ویلې شي نور خلق اغه نشي کولای خلق داغي نه عاجز دي او د پیغمبرانو په لاس الله ظاهر کړي نو دې ته معجزات ویلې شي په انبیای کرامو کې د ټولو نمخ کې الله آدم علیه الصلوۃ والسلام را لېږلې او د ټولو نه آخري رستو پیغمبر چې دی آخري پیغمبر خاتم النبیین حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم آخري پیغمبر دی پیغمبران ډیر زیات دي لیکن سپکه مشهور دي لکه آدم علی السلام نوح علی السلام ابراهیم علی السلام اسحاق علی السلام حضرت ایوب علی السلام حضرت موسی علی السلام هارون علی السلام نو دا سب پیغمبران دا مشهور دي دولسم عقیده چې د انبیاء کرامو تعداد متعلق د پیغمبرانو صحیح تعداد الله رب العزت چاله نه دی خودلی لیکن دا عقیده ساتو چې الله رب العزت سونه پیغمبران را لېګلی مونږ په هغه ټولو باندې ایمان دی اوس کوم ته معلوم دی او کوم معلوم نه دی په هغه ټولو باندې زمونږ ایمان دی سب پیغمبران داسې دي چې دا غي ذکر قران او حدیثو کې شته لیکن سب پیغمبران داسې دي چې دا غي تذکره نشته اس کومون نه یو کس دا تبوسو کی چې پلانې پیغمبر باندې ستا ایمان شته کونه او مال پته نه وی چې دا پیغمبر دی او کونه نه زه به دغه وخت کې سکوم اس کو پیغمبر وی او زه ته وی چې زما په ایمان نشتا نو دام ګنا ده زکه چې د پیغمبر د نبوت نه هغه انکار راځي او کو یو کس پیغمبر نه یو داغه لپاره ته چې ما په ایمان دې دام ولته ده نو دغه وخت کې بته وې کو چر دا د الله رښتینه پیغمبر وی بیا په زما ایمان دی او کو نو بیا په نشته اوس زمون په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان دی او په ټول پیغمبرانو دی لیکن په جناب رسول الله باندې زمون تفصیلی ایمان دی او په نور پیغمبرانو اجمالی چې دا د الله حق پیغمبرانو رښتونی پیغمبرانو داغه وخت او زمانه لپاره او پاغي کتابونو زمو ایمان دې په تورات انجیل زبور لیکن هغه یو وخت لپاره یو زمانه لپاره او قران مجید دا همیشه لپاره قیامت پورې کتاب دی نو چې څونم پیغمبران دي داغه بارکه زمو عقیده دا چې زمو پاغي باندې ایمان دې کوم ته معلوم دي او کوم معلوم نه دي دیالسم چې د انبیای کرامو په منځ کې د فضیلت خبره نو پیغمبرانو کې بعض پیغمبرانو مرتبه ډېر لوی ده آیت اول العظم من الرسل ویل شوی
او بیا په ټولو کې لوی مرتبه هغه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا او د حضور علیه الصلاۃ والسلام بارکی زموږ عقیده دادا چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اخیری پیغمبر دی او له پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه پس بل پیغمبر نشرات لی کم کس چې دا حضور علیه الصلاۃ والسلام نه پس د نبوت دا وقعی ادرو جن دی لکه مرزا غلام قادیانی د نبوت دا وکړي نو ځکه علما او اغتا او سوچ چې دا منون کې دی هغه ته کافر وای قادیانانو ته او قادیانانو سره نکام حرام ده قیامت پورې چې څونه انسانان او جنات راضي نو حضور علیه الصلاۃ والسلام د ټولو پیغمبر دی قیامت پورې د ټولو خلقو پیغمبر کو د جنات دی کو انسانان دا غی پیغمبر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی یو معراج باره کی زمو عقیده د معراج یو واقع شوی چې زمو دا غی باره کی عقیده دالا چې زمو پیغمبر الله تعالی د بیدارې وخې په حالت کې جسم سره دایا ساتي دا باز وای چې معراج وو لیکن دا د روح او د جسم نو نو زمو عقیده دا ده چې الله جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحې په حالت کې د جسم سره مکی مکرمه نه بیت المقدس ته او التن وو اسمانونو ته او التن چې الله کمې پورې وختو هغه ځای او رسول او بیا مکی ته واپس راولېږلو دې ته معراج ویلی شي بل زمون د فرښتو او جناتو متعلق یو عقیده ده چې الله تعالی یو مخلوق د نور نه تیار کړی نور نه او هغه زمونږ د نظرونو نه پټ دی مونږ نه وینو هغې ته فرښتې ویلی شي او د الله رب العزت د طرف نه د کائناتو د تدبیرو په امورو باندې هغوی مامور دي هغوی د الله د حکم مخالفت نه کوي الله رب العزت چې کوم ډیپټي حکم کار ورکړی دی په هغوی کې لګیا دي په فرښتو کې څلور مشهورې فرښتې دي حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام حضرت میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام او حضرت عزرائیل علیہ الصلوۃ والسلام الله رب العزت سم مخلوق دا د اور نه پیدا کړی هغه موږ نه وینو هغه ته جنات او پیریان ویل شي او پاغی کې نیک او بد هر قسمه پکیشتا دا غی اولادم کیږي او پاغی کې د ټولو نه مشهور او شریر چې دی دا ابلیس یعنی شیطان دی دا د جناتو د ذات نه و نو یو مخلوق دی هغه ته موږ نورانی مخلوق وایو هغه فرښتې دی چې فرښتې نه خوراک سپاک کوي نه لوږه تنده ورته لګي نه د چا نه پیدا کیږي او نه ته څوک پیدا کیږي دا د الله رب العزت په خپل قدرت پیدا کړي بل په فرښتو کې مذکر مؤنث هم نشته بل جنات چې دي ته ناری مخلوق وي دا له اور نه پیدا شوی خوراک ساکم کوي د دې اولادم کیږي په دې کې مذکر او مؤنث هم وي نو دا له اور نه پیدا شوی مخلوق دی لیکن دا زمونږ په نظر باندې ناراضي دا بعض خلک د جناتو د وجود نه انکار کوي دا غلطه کوي ځکه چې قران کې د دې مستقل صورت دی صورت جن او دا غي تذکره ده پکې نو د جناتو د وجود نه انکار کول دا د قران د آیاتونو نه وویا انکار کول دي نو که څوک د دې منکر شو د دې آیاتونو د مزداق نه نو کافر کیږي دې سره یو ولی وی ولایت او کرامت کله چې مسلمان ډیر عبادت کوي د ګناهونو نه بچ کیږي دنیا سره محبت نوي او د پیغمبرانو مکمل اطاعت او تابعداري کوي نو هغه د الله دوست او د الله محبوب جوړ شي دا څه کستا ولی ویلې شي او دا وی کس نه کلم خلاف عادت کله دا څه خبره ظاهريږي چې نور خلک نشي کولای نو دې خبرو ته کرامت ویلې شي تاسو وکټلې زموږ د زاخیلو بچا سره دا مې ډېر کامل ولیو مشر بچا سره
یو وړوکی اچانک د چیو ور سره پروت وای سر به ته نه کوراوی او چې څونه خلک به ناست و ټولو ته وای چې رسوله. نو ولایت دې ته وای چې د ولی د لاس نه ظاهر شي د هر چا، لیکن دا یاد ساتئ چې معجزه دا د نبی په اختیار کې نی، الله چې وغواړي ورکی، او کرامت چې دی دا د ولی په اختیار کې نی، کله چې الله وغواړي ظاهر شي. دا زنه چې بس ولی هاشم ولایت هغه ښکاره کولی شي داسې نه، بل ولی چې سونم لوی درجه ته ورسی لیکن هغه د نبی برابر کېدی نه شي. اتلسم دا چې یو کس د الله تعالی سونم محبوب وي لیکن کله پورې چې د انسان عقل فکر هغه باقی وي نو دے د شریعت پابند پد باندې اوسیدل فرض دی. منز روجا عبادت هغه چاته معاف کیږي نه، د گناہ کارونه هغه د پاره جایز نه دی. دا باز چی تاسو به قتل عجیب عجیب فرقی او فتنی دی، ست ذکریان وی ست فکریان وی، بس منز نه کوي، بس وی مونږ په ذکر گزاره کو، سو کوئی مونږ په فکر گزاره کو. نو عبادت چې دی وردا اهم دی، لکه شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بارک راضی چې یو ورځی دته وریځو نه یو آواز شو چې بس ته تا ډیر عبادت کو دا کافی دی، اوس خو ته هر څه کې بس ته معافی دی. وی وی ما سوچ کو د قرآن کې، نو جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ته الله فرمایي چې واعبد ربک حتا یاتیک الیقین، چې ته د خپل رب عبادت کو تر هغه چې تعالی مرګ راشي. نو یما چې دی آیات کې سوچ کو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله وایي چې تر مرګ عبادت وکا نو ته څه شي؟ نو بیا شیطان ته وایي چې ته شیطان یې، ته مال وسوسه چې ادا بازی چی کنه دے دو منزونو کنو دے بیا ځان ولی گنو، او دے وی چی ایر بس ما دیر دو منزونو کل بس تے دمو گا یا مرگر رو نو اگر منز نکولو نو تبلیغ کے لگو اختو لگو لو نو اگر تا موی یا لکا منز ترازه بس دا تبلیغ کی چی انسان تازه لگو اختو لگئی نو دے بیا جمعات ترازی لکا چی سی روزه و لگو لگو پد باندې بدری روزی اثر وی خپل برا رواني، خو بیا چې ماول سره ملاو شي نو بیا لاغه اثرات ختم شي. تاسو وګورئ د دنیا د هر یو ماول اثر وی چې سړی د ودر روز پوډریا نو سره کین نو سلور مروز باندې هغه ګډ وډ رواني، چې یو سور وزي هغه سره کین نو بیا هغه داس ګډ وډ رواني په پینځم روز باندې، زکه چې اثر وی داسې یو سړی نیکانو سره کینی نو د هغې خپل اثر وي. نو هغه ته مو وی چې هلکه مونز ته راځه، و یاره ما خو څلوېښت ورځې هلته مونځونه کړي دي او یو مونځ پنچاس کوړ باندې دی، نو حساب ورپسې وکوي وایي ما خپل د زندګۍ هغه پوره کړي دي. نو دا صحیح نه ده، عبادت تاله تر مرګ پورې معاف کیږي نه. نو عبادت دا چې یو سړی سونم هغه مخکې لاړ شي لیکن دی به په عبادت باندې مخکې ځي، او چې عبادت یې پرېښو نو دی به مخکې نه شي تللی، دی به ناکامه کیږي. ځکه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته حکم دی چې تر اخره پورې به عبادت کې درب. د کم کس عمل چې دا د شریعت خلاف وي هغه د الله دوست نشي جوړې دی. اوس کو د داسې سړی په لاس باندې یو کار هغه ظاهر شي چې عام کسان نشي کولی نو هغې ته جادو وی یا دا شیطانی چال دی، دې باره کې دا عقیده نه ده پکار چې دا ولی دی او یا بزر دی. کله کله د شیطان او د بدعمل د سړي د لاس نه هم داسې کار ظاهریږي چې عام کس نشي کولی، لیکن تاسو وګورئ چې دا هغه عمل د شریعت خلاف وي، دا د الله دوست نه دی. مثلا یو سړی دی او هغه خپله د شریعت پابند نه دی، نو دی له الله ولی خو نه شو، ځکه چې دی خپل په شریعت باندې عمل نه کوي. او اولیاء کرام او بزرگانو لا بعض راز خبرې هغه معلومیږي په خوب کې یا بیلارې کې،
نو غیله کشف او الهام وی. اوس هغه کشف او الهام کدا د شریعت مطابق وی نو دا به قابل قبول وی، یعنی د دې د انکار ضرورت نشتا، او کدا شریعت خلاف وی نو دا خبره ونه شي منلې. چې اوس یو سړی وای چې ما ته کشف وشو، ما ته الهام وشو، او هغه کشف او الهام د ظاهر د شریعت هغه خلاف دی، نو پاغي باندې به عمل نشي کولی. او که د شریعت د ظاهر خلاف نه، نو بیا پاغي باندې عمل چې دی هغه پکار دی. نو دا لس عقیده دا ځان سره یاد ساتل پکار دی چې د کشف او کرامت څه ته وایي، ولی څه ته وایي، انبیاء کرام څونه دي، په انبیاء کرامو کې د فضیلت مسله، معراج متعلق دا یاد ساتئ چې خلک د معراج نه انکار کوي، د جسمانی نه، چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام معراج جسمانی نه دی شوی بلکې په خوب کې کړی. موږ عقیده داده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بیدارۍ په حالت کې په ویخه باندې جسم سره الله رب العزت په هغه باندې معراج کړی، مکې نه بیت المقدس ته، هلته یې ټولو پیغمبرانو ته مونځ ورکړی، او د هغې نه پس وو اسمانونو ته، او بیا کمې پورې چې الله رب العزت غوښتو هلته تلی واپس راغلی، دې ته معراج ویلی شي. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا للقوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين.